سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون ته ښه راغلی. د خبرونو سرټکي تایلند د ګرځن ټلیفون داسې انځورونه خپاره کړي چې یو شکمن کس پکې د بانکاک یو معبد کې د خپل شا بکس پرېږدي. د ځای کې چاودنې لږ تر لږه 60 کسان وژلي. بیا سره یو ځای شوي ایزیدي ښځې او ماشومان چې نړیوالو قاچاقیانو د اسلامي دولت ډلې له سیمو ژغورلي دي. او کابل کې د لارې سر خواړه د روغتیا له پلوه ښایي زیان رسونکي وي، خو ولې بازار ګرم دی؟ جوړ په خیر. پیل نن له تایلنده کوو. د دغه هیواد چارواکو هغو بمي چاودنو سره په تړاو د یو شکمن کس ویډیو خپاره کړې چې د دوشنبې په ورځ یې د پلازمینې بانکاک یو زیارت کې لږ تر لږه 21 کسان ووژل. دغه سړی لیدل کېږي چې د ناستې پر مهال د شا بکس له ځانه لرې کوي او ترې روانېږي. لومړي وزیر پرایوت چان اوچا دا د دغه هیواد پر وړاندې تر ټولو ناوړه برید بللی دی. ښار لا هم د دوشنبې له خونړي بریده وروسته په ویره کې و. او بیا دا ځل څوک ژوبل نه شول، خو په دغه هیواد کې د ناامنیو په اړه اندېښنې نورې هم ډېرې کړي چې په دې کچه تاوتریخوالی نه و لیدلی. د دوشنبې په ورځ د دغه زیارت ترڅنګ یو پیاوړی او خونړی برید وشو. دوړې او وینې د بنکاک پر مشهور پلورنځای خورې شوې. د چاودنې د شیبې انځور د امنیتي کمرو لخوا اخیستل شوی. لږ تر لږه 60 کسان ووژل شول چې 9 بهرنیان هم پکې وو. له زیارت نه چاپیره کټارې ترڅنګ چې اوس تړلي دا وړوکی سوری د دې وژونکي بم د چاودېدو ځای دی. پولیس اوس د هغه کس په لټه کې دي چې په امنیتي کمرو کې ښودل شوی چې زیارت ته له یوه پنډ سره دننه شوی او پرته له هغه بیرته ترې راوتلی. خو دا چې تر اوسه کومې ډلې د برید پړه په غاړه نه ده اخیستې، ویره په زیاتېدو ده. زه ښه یم، خو ډېره ویرېدلې. داسې یو خطرناک عمل ترسره کیږي او څوک هم نه پوهېږي چې چا کړی دی. ډېر ویرونکی دی. لومړي وزیر ډاډ ورکړ چې د دغې پیښې پلټنو ته به لومړیتوب ورکوي. د اوس لپاره بنکاک هڅه کوي چې د دغو بریدونو په عواملو پوه شي. له تایلند نه منځني ختیځ ته بي بي سي د ایزیدي قاچاقیانو پټې شبکې دننه او تر ډېره ښځینه و هغو کورنیو ته د ورننوتلو لار موندلې چې دغو کسانو ژغورلي دي. دغه ښځې د اسلامي دولت نومې ډلې له لورې یرغمل شوې او د مریتوب ژوند ته اړ شوې وې. اوس د پاسه یو کال کېږي چې د دغو ایزیدي لږکیو پر سیمو د اسلامي دولت اورپکو یرغل کړی و. داسې ویره ده چې زرګونه ښځې په زوره د جنسي وینځو په توګه مریتوب ته اړ شوي دي. هغه شیبه چې دوی تمه نه درلوده. خاتون او 4 ماشومان د اسلامي دولت نوم ډلې لخوا تیر دوبی نیول شوي وو. نن شپه وژغورل شول. له سوریې څخه د دوی ایستلو څو میاشتې ونیوې او د کورنۍ لپاره یې لوی لګښت درلود. دوی خپله ژغورنه د دې سړي چې د شمالي عراق دی احسان ګڼي. د عبدالله د کورنۍ 50 غړي داعش نیولي. ورېره یې هم په دې ډله کې وه. مثلا استنقاصي یقینا هم تقریبا که کومې نجلۍ د داعش له اوامرو نه سرغړونه کوله په درو به وهل کېدله. جنسي تیری به پرې کېده او د داعش اورپکو ته به ورواده کېده. د خاتون له ژغورلو وروسته عبدالله د نورو یزیدانو ژغورلو ته پیل وکړ. ما پخوا کورنۍ ستوکي انتقالول. پریکړه مې وکړه چې پر ځای ښځې او نارینه انتقال کړم. خو د هر کس په بدل کې چې دی خوشي کوي داعش ته پیسې ورکول کیږي. هو پوهېږم، خو د دې پیسو ډېره برخه قاچاقوړونکو ته ورکول کیږي او یوه وړه برخه داعش ته هم ورځي. د دې ښځو خوشي کېدو لپاره دا یوازینۍ لار ده. خو دا کار له خطر او تاوتریخوالي ډک دی. کله کله د تسلیمېدو ځای ته داعش راځي او له ښځو سرونه پرې کوي. تنکي ماشومان د پیښې لیدل نشي زغملی او بېسده کېږي. د داعش په منځ کې زموږ ځینې ملګري د دې ښځو سره د مرستې په تور وژل کېږي.
د خطر او لګښت سره سره عبدالله وایي دی به د خاتون په شان ښځو ژغورلو ته دوام ورکوي. د ایزدي وګړیو ناورین د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې د هند لومړي وزیر نریندر مودي متحده عربي اماراتو ته د خپل سفر پر مهال ترهګرۍ ضد څرګندونو کې یو ځل بیا سختې نیوکې کړې دي. که څه هم نوموړي د پاکستان نوم نه دی یاد کړی خو ویلي دي چاته چې پیغام رسوي ځان پیژني. ښاغلي مودي ټینګار کړی ګنې د ښو طالبانو او بدو طالبانو ښې ترهګرۍ او بدې ترهګرۍ خبره نه چلیږي او ګنې د ټولو ترهګرو ډلو پر وړاندې باید یو ډول دریځ غوره شي. د ایران یوې مرستیالې ولسمشرې بي بي سي ته ویلي چې د نړۍ شپږو ځواکمنو هیوادونو سره اتومي تړون به د ایران سمونپالو خواته لا لوی سیاسي اغیز په برخه کړي. معصومې ابتکار دا هم ویلي چې دا جوړجاړی به په سیمه کې د ایران اغیز زیات کړي خو ټینګار یې کړی چې د هیواد موخې سوله ییزې دي. د سریلانکا واکمن ائتلاف دغه ټاپو پارلماني ټاکنو کې د بریالیتوب دعوه کړې ده. پایلې چې لا اوس هم په خپرېدو دي داسې ښکاري چې ملي متحد ګوند به له ټول ټال اکثریت لږ څه کم بریالیتوب ولري. دا پایلې اصلاحات پلوی حکومت لا ځواکمنوي او پخواني ولسمشر مهیندا راجاپاکسا ته یو ګزار ګڼل کیږي. او د استرالیا ملبورن 5 پرلپسې کال د ژوند لپاره د نړۍ تر ټولو غوره ځای نومول شوی دی. دغه ښار یوه ارزونه کې د تریش له پلازمینې وینا او د کاناډا له ونکوور مخکې راغلی دی. د درجه بندي د روغتیا پاملرنې، پوهنې او بنسټیزې ودانۍ چارو ته د کتنې له مخې شوې او د ژوند لګښتونه پکې په پام کې نه دي نیول شوي. د سوریې پلازمینه دمشق، د بنګلادیش ډاکا او د پاپوا نوي ګیني پورټ موریزبی د دې نوملړ پای کې راغلي دي. افغانستان کې د سیمې او نورو هیوادونو په څیر د لارې سر خواړه ډیر دود دي. دا ډول خواړه که څه هم ارزانه دي خو د روغتیا له پلوه ښایي زیان رسونکي وي. تر ډیره خلک د بېوزلۍ له امله دې خوړو ته مخه کوي ځکه ډیرې د هوټلونو یا هم څه سمبال شوي خوړو وس نه لري. د افغانستان د روغتیا وزارت وایي روغتیا ته پاملرنې سره په تړاو د خلکو د پوهاوي لپاره کار کوي. زموږ همکاره نجمه ځلا د کابل ښار د ګڼې ګوڼې ډکې یو سیمې ته ورغلې د دوی د دې ډول خوړو پلورونکي او هم پیرودونکو سره یې خبرې کړې او پوښتلې دي. د کابل ښار میوان واټ دلته ګام په ګام د لارې سر خواړه پلورل کیږي. دوی چې خوړو ته ناست دي ډېر کاریګر، هټیوال، موټر چلوونکي او بېوزله خلک دي. او بس همدغونه پیسې مال راځم د شوروا به وخورم دغونه مې اخیستی شو نو نور هوټل ته چې ورشي بیا 250 روپۍ وایي راکړم. نور محمد ارمان له لغمانه کابل ته راغلی. پوهیږي چې دا خواړه روغتیا ته ښه نه دي خو ناچاري ده. زه چې دا خوراک کوم مریضېږم ډېر، اوس هم همداسې فشار مې جګېږي، اوس هم مریض یم، دا سر مې ګرځي. مجبوري ده، نو مجبوري باندې دا خوراک کوو چې ارزانه ده. خواړه پلورونکي ټینګار کوي چې د پخلي او لوښو پاکۍ ته یې پام شته. نو پاک دي کنه، نور څه وکړو؟ کاروبار نشته، د خلکو اقتصاد کمزوری دی. راغلی یوه مړۍ حلاله ډوډۍ پیدا کړو. خو د سړک غاړې خواړه د ډیرو لپاره د ورځنۍ مزدورۍ یوه لاره هم ده. دلته به د لارې سر خواړه د ډیرو بېوسه کورنیو د روزي ګټلو وسیله وي خو هیڅ ضمانت نشو لیدی چې ووایو دا خواړه دي د چا روغتیا زیانمنه نه کړي. د عامه روغتیا وزارت چې د لارې سر خواړو د څار مسؤل دی په دغه برخه کې د خلکو پوهاوي لپاره کمپاین پیل کړی. وقتی که سطح آگاهی مردم بلند رفت، کله چې د پلورونکو او ورتلونکو خلکو د پوهاوي کچه لوړه شي خلک دا ډول خواړه نه خوري او پلورونکي هم دې ته پام کوي چې ناپاکه خواړه روغتیا ته زیان رسوي. نو همدایی د عامه پوهاوی یوه لاره ده. و صحت مردم ضرر داره و این کار نکنن یک راهشی است. که هر څه کېږي بېوزلي خلک به بیا هم دا ډول خوړو ته له پاکۍ ډېر په ټیټه بیه پسې ګرځي. نجمه ځلا، بي بي سي، کابل. د لوبو سپورت خبرونه په فوټبال پیلوو. د انګلستان پریمیر لیګ کې لیورپول بورنماوت ته په 1-0 ماتې ورکولو د ګټلو خپل ریکارډ ساتلی دی خو لومړی نیمه کې د کریسټیان بنټکې ګول ځکه ناندریز ثابت شو چې د لیورپول بل لوبغاړی فلیپ کوټینو باید آفساید ګڼل شوی وای. د آفساید لارو چارو کې تازه بدلون پر دې معنا دی چې دغه ګول باید سم نه وای ګڼل شوی.
د اروپا اتلانو لیګ کې بیا د مانچستر یونایټډ روزونکی لویس وانګال وایي د بروژ فوټبال کلب پر وړاندې له نننۍ لوبې مخکې فشار لوړ دی. مانچستر چې 3 ځله یې اتلولي ګټلې د تلو راتلو لومړۍ لوبه کې د دغه بلژیکي کلب کوربه کیږي. په نننیو 5 لوبو کې نورې یې لازیو د بایرن لیورکوزن او سپورټینګ د CSKA ماسکو پر وړاندې لوبیږي. او په کرکټ کې د استرالیا بټسمن کریس روجرز د دې پخلی کړی چې د اشیز اوسنۍ لړۍ پای کې به له ټیسټ لوبو پر کور کینی. دغه 29 کلن لوبغاړی به د لندن اوول لوبغالي کې له 15 ټیسټ لوبې وروسته چې د خپل هواد لپاره به یې 25مه لوبه وي له لوبو لاس اخلي. روجرز د اشیز روانې لړۍ کې د استرالیا مخکښ منډې جوړونکی دی. د تیره نږدې موده په زیمبابوې کې د سیسل په نامه زمري وژلو پر سر راپورته شوو ناندریو د چاپیریال ساتنې او پیسو په اړه بحث بیا ګرم کړی دی. دغه ځناور تیره میاشت د غاښونو یو امریکایي ډاکټر له لوري ویشتل شوی و چې د ښکار لوبه کې پیسې ورکړې وې. خو هغه څېړونکي چې د دې زمري مرګ یې راسپړلی BBC ته ویلي د وحشي ژوند ساتلو لپاره یوازې پر ښکار بندیز لګول هرومرو بسنه نه کوي. سهار و او دا غرنۍ غرڅې روانې وي. په بیدیا کې ژوند ښکلی دی، خو دلته ټول ژوي په دې پوهیږي چې شاوخوا ښکاریان هم شته. پیاوړي یې دا پریکړه کوي چې ننداره وکړي که ښکار. په دې خورا خوندي بیدیا کې د لیدو لپاره ډېر څه شته او ډېر دلته یوازې په کمرو سنبال راځي. د افریقا د نورو ډیرو سیمو په شان دا ژوي دلته هم د ښکاریانو له ګواښ سره مخ دي. د هغو چې د بېوزلي اقتصاد له امله د خوړو په لټه دي او یا هغه چې دا حیوانات د ښکرو او د شوق لپاره وژني چې تر زرو هم ورته ارزښتناک دي. هغه چې طبیعتاً ښکاریان و اوس د شوق پوره کولو لپاره ښکار کیږي. برنټ سیسل له 9 کلونو راهیسې څارلی او له هغو کسانو یو و چې ویې موند. اوس جیریکو چې د سیسل ملګری و څاري. زه خپله هیڅ کله نه غواړم چې زمریان د بیا ښکار شي، خو زه فکر کوم چې ښکار کیدای شي د چاپیریال د خوندي ساتلو د ښې وسیلې په توګه وکارول شي، نو باید ډیر ورسره احتیاط وکړو. سیسل اوس په ټوله نړۍ کې مشهور دی. د هغه وژنې سره په نړیواله کچه د شوق لپاره ښکار او وژنې وغندل شوې. ښکار کې ګټه ده او ورسره یوه سیمه هم تر پوښښ لاندې راځي. پوهېږم دا به د ډېرو لپاره ښه کار نه وي، خو موږ باید عملي فکر وکړو. یا به یو څو ژوي له لاسه ورکوو چې پیسې یې د دې ځای په ساتلو لګي، یا به هر څه له لاسه ورکوو. دا هغه لارې دي چې په مخکې مو پرتې دي. په تیاره کې موږ د 2 پړانګانو او ورسره ماشومانو څو انځورونه واخیستل. داسې ښکاري چې د اوس لپاره د سیسل نسل او ویاړ په داسې حال کې خوندي دی چې نړۍ یې ننداره کوي. په افریقا کې د وحشي ژوند ساتلو اندېښنې او هلې ځلې او په تلو کې راځي د رګبي د لوبې دغه وړوکی مینوال وګورو چې غوښتل یې په استرالیا کې روانو لوبو کې ځان ورښکیل کړي او لوبې ته ورشي. ګورو چې د لوبې په مهال دغه ماشوم چې لاره یې اصلا وړکه کړې وه د کوینزلند او نیو ویلز ټیمونو ترمنځ د روانې لوبې میدان ته ورننوت. کله چې لوبغاړو دغه 4 کلن ماشوم ولید نو توپ یې ورته پاس کړ او هغه هم په منډو د ګټلو یا د ګول کرښې ته ځان ورساوه. هلته یې خوشی کړ. په زړه پورې لوبه او یا د لوبغاړو له لوري د ماشوم پر وړاندې په زړه پورې دریځ و. د خبري خپرونه مو هم ورسره دلته پای ته رسیږي، خو که غواړئ زموږ دا او نورې خپرونه وګورئ د 40 ساعتونو لپاره زموږ په ویبپاڼه کتلی شئ. BBC پښتو ټکی کام د موږ د ویبپاڼې پته ده. د افغانستان او د نړۍ په اړه پکې تازه خبرونه هم لوستلی شئ. خپرونه مو همدومره وه، تر بلې چې هر چیرې وئ لوی څښتن مو مل شه.